خامور یو دې سر وخت ته وره تو دې بد انت وره پری وې دې زه بیا در زما یو کوم دې په دې ته نو خلاص کی مولا جامې دې څنګه سي کولې زاړو دا چو منم شلکې په دې جامو رو کو دې دې په دې خلک ټول کې خان دې خپل دې بیر دې داسې دې جامو باندې چاره نه بچي ਇਹਦਾ ਬੱਚੀ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਦਿਵਾਲਾ ਯਾਰਾ ਮੋਰੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪਿਆ ਦਾਨ ਦੀ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਰੀ ਜੇ ਤਾਂ ਤਾਂ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਦਰਮਿਆਨ ਤੂੰ ਵੀ ਚਿਰਾ ਪਾਲਿਸ਼ ਕਾ ਵਾਸ ਕੀ ਚਿਰਾ ਪਸੀ ਵਾਲਾ ਕੰਨ ਉਰੇ ਕੀ ਕਾੜਵਾ ਚੋ ਮੈਂ ਜੇ ਤਾਂ ਸੀ ਇਹ ਮੋਰੇ ਦਾਰੂ ਟੇਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਵੱਲਾ ਦੇ ਸਕੂਲ ਲੈ ਸਕੇ ਮੋ ਚਿਰਾ ਗਲੇ ਮੋ ਮੁੰਤਕ ਕਸ਼ਾ ਤੇਨਾ ਸੇ ਦਾਰੂ ਟੇਰੋ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕੈਮਰਾ ਉਹ بچی خپل کې کومه د پیسې والے څنګه په بار چاول ما ولې خپل کور کې دا سنشته چې تعالی پاخه کوم او کوم نه نه بچی دا والے مور څنګه نماز شو ما نور څه باټیا امال په 500 روپیا راکي چې دا به سر باټي وړزا هر پیر باټي کومه په دې پیړې نه باټي کوم چې تم نه پیسې کوم سنشته بس کار سکه مال په 500 روپیا راکي بچی پاسا او دا لام نور علي خو کې راغلي و وا ویارې د ما پاسه او کنا نور یې ورن نه مو د مور وا کال برابر شو هغه چې خیرات ور پسو مستا سره کا خو او دا لام دا سکار په سبب د سکرا بې مور سو کا کسو په دنیا م شا خلق بے مورا بے مورا بچتلا قتل خلق زمون مور او پلار زمون نوکران نه دی بلکی مونږه د خغې نوکران یو لہذا مونږ ته دا پکار دی چې مونږ د خپل مور او پلار خدمت وکړو ملګرو کدا ویډیو مخ وخښوینو لایک کړئ او شیر کړئ